السلام علیکم شاین کلک چینل کې درته حل کړی وایو دوستانو مینوالو د یوې افغانۍ پیغلې جینۍ بربند ویډیو په سوشل میډیا باندې وایرل شوې ده. هغه افغانۍ جینۍ د یو الک سره مکمل ګرم ویډیو اپلوډ شوې ده. په هغه ګرم ویډیو کې افغانۍ جینۍ کم حرکتونه کړي، ټول حرکتونه تاسو ته ښکاره کوم او بلکې هغه ویډیو هم تاسو سره شریکوم. تر اوسه زمونږ چینل چا نه وي سبسکرایب کړی، زمونږ چینل سبسکرایب کړئ، دلته نشان سره مو وښایئ. زمونږ خریوانی معلوماتي ویډیو تاسو ته په اسانۍ سره ملاویږي. افغانۍ جینۍ ګرم ویډیو په سوشل میډیا باندې وایرل شوې ده، چې په هغه ګرم ویډیو کې افغانۍ جینۍ ډېر زیات نازیبه حرکتونه کړي دي، یعنی غلط کار یې پکې کړی دی او بیا د هغه غلط کار ویډیو په سوشل میډیا باندې اپلوډ کړې ده. خو سوال دا اوچتېږي چې دغه افغانۍ جینۍ د خپل غلط کار ویډیو په سوشل میډیا باندې په څه خبره باندې اپلوډ کوي، ولې اپلوډ کوي؟ خو چېرې تاسو ته وګویو دوستانو، نن سبا د غریبۍ له وجې ډېر د جینۍ غلط کارونه کوي او بیا د هغه غلط کار ویډیو په سوشل میډیا باندې اپلوډ کوي او پیسې پرې پیدا کوي. دغهرنګه نورو معلوماتي ویډیوګانو په زموږ چینل سبسکرایب کړئ، د نشان مخه وخت زموږ خریوانی معلوماتي ویډیو تاسو ته په اسانۍ سره ملاویږي. وسلام.